قدرمن لیدونکو سلام سلګونو تنو نن په کابل کې دی وستر غونډې پترات کې دی لوی جرګې د جوړېدو ملاتړ وکړ دی غونډې ګډونوال دی مختلفو قومونو استاذي ول چې په کراتول شو او دی عنانوي لوی جرګې غوښتنه کوله په دې باندې ټینګار کوو چې د وسنۍ ستونزو لپاره یوازینی د حل لاره لوی جرګه ده او حکومت باید دغه لوی جرګه راوغواړي. د غونډې ګډونوال وایي چې د ملي وحدت د حکومت ناسمو سیاستونو افغانستان د سیمې او نړۍ د جګړې په ډګر بدل کړی ده، تر څو پورې د دغه ستونزې د حل لپاره یوازینۍ لار ده چې لویه جرګه باید راوغوښتل شي. د مختلفو قومونو څخه استازي پکې راټول شوي وو او اوسنی وضعیت خورا کړکېچن وبله، نه یوازې چې په ملي وحدت حکومت په سیاستونو باندې نیوکه کوله، بلکې ویلې چې د ملي وحدت حکومت سیاستونه او د امریکا متحده ایالاتونو سیاستونه یې د باعث شوي دي چې افغانستان د جګړې په ډګر باندې بدل شي. نو بنان مشورې حکومت ته داوله چې د لویې جرګې څخه د ویره نه لري، بلکې د لویې جرګې له مشورو څخه د استفاده وکړي او د افغانستان د ناورین یا دغه بحران لپاره د پای ټکی کېږدي. دغه لویه دغه غونډه او دغه ستره غونډه د افغان د افغان ځوانانو د مدني بهیر په نوښت باندې راغوښتل شوې ده. دا چې لویه جرګه ولې مهمه ده، په دې باندې په ننني بحث کې خبرې کوو. ما سره په بحث کې ډېر قدرمن میلمه ښاغلی غورځنګ سیال، د افغان ځوانانو د مدني بهیر رئیس، را سره بحث میلمه. ډېر ښه راغلاست سیال صاحب. ولې لویه جرګه سیال صاحب؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ځان په خپل ورتاسو د تخنیک همکارانو او د کابل نیوز قدرمن لیدونکو سلامونه نیکې وړاندې کوم. په دې وروستیو کې چې کله د نوې حکومت د ملي وحدت په نوم باندې د جانکيري د معاهدې په امضا سره رامنځته شو، ولس ناچاره او مجبور و چې باید دغه معاهده منلی وی او ګډ حکومت ایجاد کړی وی. او ولس داسې فکر کاوه چې د دواړو ډاکټر صاحبانو په توافق سره به وکولی شي چې د کمې ستونزې چې د ښاغلي حامد کرزي نه پاتې دي هغه به سره راحل کړي یو څه اندازه. خو کله چې دوی حکومت پایل کړ، تاسو باور وکړئ چې دا د نن د حکومت د پایل نه تر ننه پورې درې کال او څو میاشتې تیریږي. موږ کابینه لا تر اوسه پورې سرپرسته ده، زموږ د کابل ښاروالۍ سرپرستي تر مدیرانو ورسېده. نو د حکومتوالۍ هغه اصل خدا نه وي. همدارنګه که په ولایتونو کې وګورو، حالت ورځ تر بلې کړکېچن کېږي. هغه شاهنشاهان هم چې په ولایتو کې لرل، هغه تر هغې لا ښکره ورسوي دي. په امنیتي لحاظ باندې پوخه که زموږ ولسوالۍ سقوط کاوه، په دې وخت کې زموږ ولایت سقوط وکړ. نو په هر حالت هر خوا چې ګورو، بل اقتصادي لحاظ هم همداسې وضعیت خراب ده. د ځوانانو حتی تېښته د هېواد نه دا یو بله برخه وه. د بېکارۍ بله برخه وه چې ځوانان بېکاره شوي دي ډېر زیات. هغه وعدې چې دوی دواړو مشرانو کړې وې چې 100,000 کارونه به ایجادی نه وي او 1,000,000 کارونه به ایجادی، 100,000 کورونه به جوړی، دغه هغه وعدې وې چې یوازې په منشور کې لیکل شوی او حتی لا تر اوسه پورې د سپین کاغذ مخته رانغلی. ډاکټر صاحب عبدالله نن په دې مسله باندې اعتراف کړی دی، موږ پاتې راغلی. بله، خپل یو ډاکټر صاحب عبدالله دی کور ودانی چې هغه کله کله اعتراف کوي په دې خپلو ناکارۍ باندې. اما ډاکټر صاحب غنی لا تر اوسه پورې اعتراف نه کړی، هغه تر اوسه پورې وچې موږ ډېر خروان یو. په داسې حال کې چې ولس هم دغه اوس دوی چې کوم وعده کړی وه چې په دسترخوان به یوه ډوډۍ نیمه ډوډۍ یوه کومه، هغه اوس نیمه هم د دسترخوان نه تللې ده. موږ د هغه هېوادوال هم چې د فقر د کرښې کده ژوند کاوه، د هغې په تعداد کې درې چنده اضافه والی راغلی ده. نو دا هغه حالت و چې فساد د ښاغلي ولسمشر کرزي د وخت د دوه کالو فساد نه د دې وخت دوه کالو فساد 15% لوړ شوی. شفافیت د ادارې وړاندې کړ. همدارنګه هغه څه چې په سیاسي برخه کې موږ مخته وړل، هغه د انتخابات ول ټاکنې وي. کله چې اجرایي ریاست باندې بحث کېږي، هلته سمدستي د لویې جرګې خبره راځي چې دوی لویه جرګه باید راوغوښتې وای دوه کاله وروسته، او د اجرایي ریاست سرنوشت معلوم شوی وای چې آیا اجرایي ریاست صدر اعظم ته واوړي او کنه. ډاکټر صاحب عبدالله د حکومت نه لري، ډاکټر صاحب اشرف غنی حکومت ولې ته پریږدي، تر څو پورې معلومه شي ولسته چې رښتیا هم دا ټولې ستونزې ډاکټر غنی کې دي کنه. دواړه په دې ستونزو کې شریکان ول. متاسفانه دلایل لري سیال صدی وایي چې حالات دغه سره غلط تاسو کوي. د امنیتي وسیله مسله خبره مطرح کوي که د اقتصادي اساسي خبره ده چې حالات دغه سره غلط.
د دې نه بعد د ولسی جرګې انتخاباتو چې دوه کال کېږي ووم نه کړل او موږ مطمئن یو چې د دریم کال لپاره هم دوی د ولسی جرګې انتخابات نسی کولای ځکه ژمی راغی د ژمی نه شپږ میاشتې ژمی ده په عمو میاشت باندې انتخابات دي او موږ مطمئن یو چې نه کېږي دوی لا تر اوسه پورې ډېر څه داسې کارونه دي چې هغه باید دوی ابتدایي کړی وی لا تر اوسه نه دي کړي ابتدایي کارونه چې کله نه شي نو موږ انتخاباتو نه شو داخلېدلی کله چې د ولسی جرګې انتخاباتو نه داخلېږو سمدستي هلته د ولسمشرۍ انتخابات راځي یو کال وروسته یو کال وروسته ولس مشره انتخابات کې موږ څلور انتخابات په یو وخت کې نشو کولای چې ولسی جرګې انتخابات دی ولایتي شورا انتخابات دی د ولسوالۍ انتخابات دی او همدارنګه د ولسمشرۍ انتخابات دی نو په دغه سی یو حالت کې چې سبا همدغه ولسمشر بیا چې په هغه وخت کې غیر قانوني ولسمشر ووسی یا داسې یو څوک ووسی چې خپل د اساسي قانون د مخې نسي کولای لویه جرګه راوغواړي په هغې وخت کې غږ پورته کوي نو موږ د دې لپاره وغوښتل چې باید اوس غږ پورته شي لکه څنګه چې تاسو ویلې چې دوی وایي حالات کړکېچن دي چې دوی وایي حالات بحراني دي دا خبره ډېره تړي مثلا هغه یو نیم لک بحراني ځواکونه چې دلته میشتول هم په اقتصادي لحاظ هم په نظامي لحاظ او په امنیتي لحاظ یې د افغانستان سره کومک کوه دوی وایي چې دا ووتل ځکه حالات دغسې نه علت اصلا هغه نه ده کله چې موږ سره نړیوال دلته ول او که نه ول په هغې وخت کې ځینې ماهر کسان په حکومت کې ول چې هغوی کولای سو نړیوال ته قناعت ورکړي تر څو پورې د هغوی نه پیسې راوخلي موږ په دې وروستیو کې تاسو وګورئ زموږ وزیر د خارجي کې داسې دوه درې خارجي سفرونه اوسه پر نه کړي زموږ او ستاسو د مالي وزیر ډېر کم خارجي سفرونه لري دغه بحث چې مطرح کیږي دا نو په حکومت د حکومت په مدیریت پورې دا بحث ډېر داخل دی یعنی د کورنۍ بحث دغه حالت راغی بله همدغسې ده یعنی کله چې دوی وایي چې بحراني حالت ده کله چې دوی وایي چې دغه حالت کړکېچن ده موږ هم دا تاییدو نو کله چې حالت بحراني سو کړکېچن سو انتخابات نسو کولای لویه جرګه نسو راوختلی نو پس مجبور مکلف یو چې موږ یو دودیزه لوی جرګه وغواړو نو حکومت وایي چې موږ خو د لویې جرګې ژمنه کړې وه لویه جرګه باید راغوښتې وای د اجرایي ریاست سرنوشت مو باید تعیین کړی وای ټاکل شوی وای اما امکان نه لري د اساسي قانون لویه جرګه بله د اساسي قانون لویه جرګه امکان نه لري اوس موږ مجبور یو دودیزه لویه جرګه راوغواړو موږ هم دا وایو په دې وخت کې اساسي قانون لویه جرګه هغه نصاب نه ده پوره نو مجبور یو چې دودیزه لویه جرګه راوغواړو یو بحث د پریکړو د الزامیت یې ده کنه چې د پریکړې کې به کوم حد کې دی نه لویه جرګه ګوري دوی باید د ولس مشورو ته غوږ کړي دوی باید د ولس غوښتنه ته کیدی زکه دوی د دی ولس حاکمان دی دوی د غولس د څوکۍ تر سوال دی کچیرته دوی د ولس خبر ته غوښکنی دی کچیرته دوی د ولس مشورو ته غوښکنی دی دغه حالت چنن په افغانستان کې روان ده کې د سوچند د دینه بدتر سبار په موږ باندې حاکم سي نو د دې په خاطر باندې کده یو غواړي چې هم خپل راتلونکي له روخانه کې او هم د غولس ته د ځان نه یو سپری دی د تاریخ په توګه باندې نو دوی مجبور مکلف دي چې د عام د هواد پر وړاندې او هم د ولس پر وړاندې جواب دی ووسی په دې وخت کې دوی دغه کم حالت چې دوی روان کړی دا دوی نه د هیواد په وړاندې ځواب دی ځکه موږ په جغرافیوي لحاظ باندې دا اوس په انحصار کې او جغرافیا موږ نه جدا کیږي او څوک غږ نه پورته کوي او همدارنګه ولس په مقابل کې هم موږ بې ځواب یو په خپل وایو چې اعتراف کوو چې موږ لکه څنګه چې ولس غوښتل یا څنګه چې موږ وادي کړی وي باقي کې موږ پاتې راغلی کله چې پاتې راغلی نو پس د نورې نړۍ غوندې به بعضې معیارونه دي چې هغه باید موږ تطبیق کړو دلته په هیواد کې هغوی استعفاګانې ورکوي هغوی ولس ته مراجعه کوي هغوی د ولس نه مشوره غواړي دلته تاسو پوهیږئ موږ ډېرې لوی لوی فاجعې په هیواد کې رامنځته کیږي حتی یو مشوره د ولس سره نه کیږي که د ولس سره یې نه کوي دلته ځینې سیاسي پر نفوذه شخصیتونه شته ده چې د هغو سره باید سړی مشوره وکړي څه کولی شو په دغه برخه کې که دا مشورې خو وخت نه وخت کېږي رهبرانو سره نه دي شوي استاذ باور په بهرني سیاست کې ستاسو نظر څه دی یعنې بهرني سیاست څومره غښتلی و یا څومره هغه څه چې افغانان غوښتل هغه څه یې ترلاسه کړل ښه دا به بیا داسې راواخلو موږ تر 2014 کال پورې چې کوم بهرنی سیاست لاره هغه اوس تقریبا په د اجماع په ځای د تقابل په لوري تللی ده په دې معنی تر 2014 کال پورې سیمه ایز او نړیواله اجماع موجوده و چې باید افغانستان په اقتصادي لحاظ په پښو ودرېږي باثبات افغانستان د سیمې او نړۍ په ګټه ده اما د 2014 نه بعد اوس تاسې فکر کیږي چې باثبات افغانستان د پاکستان په ضرر ده باثبات افغانستان د روسیې او د منځنۍ اسیا په ضرر ده باثبات افغانستان د چین په ضرر ده باثبات افغانستان د ایران په ضرر ده نو پس
اغوی باید دلته لاسوی اغوی باید خپل لاسونه راوګدکی هغه څوک چې موږ د ستراتیژیک ملګری په توګه باندې ځان ته تعریف کړو د هغه سره زموږ معامله په هغه وخت کې تقریبا کد ستراتیژیک ملګری نه و بلکې د یو مزدورکار رابطه مو سره لرله اوس هغه رابطه زموږ د غلام او د بادار په رابطه باندې بدله شوې ده نو کچیرته موږ دغه سي د غلام او د بادار رابطه دغه چا سره چې هغه د ستراتیژیک ملګری او دغه سره ولرو یی دی ترڅنګ هغه هیوادونه چې زموږ د ثبات زموږ د خیرات په خاطر باندې سره حد کولی هغه بیرته زموږ د مکت د دښمن پسترګه ګوري په دغه سی او حالت د استراتیجی د دښمنۍ د موږ د استراتیجیک ملګری د اهداف په خاص اساس بل د ماغه د اهداف په اساس ده خو موږ دغه قناعت نه لور کړی نړیوالته موږ قناعت په دې کې نو د حکومت رول څه و دی ملي وحدت د حکومت د سیاستونو لور رول څه و چې په یو ډول سیمه ایز تقابل باندې حالت بدل کبر عکسي وایو طالب اغه رول ولوبه او چې هغه باید دی نظام رول د اغه رول لوبه ولوي دی حکومت باید اغه رول لوبه ولوي طالب د ایران سره اوس ډیر خرابې تلري طالب د روسانو سره ډیر خرابې تلري طالب د چین سره ډیر خرابې تلري حتی امکانات ورکوي ورته پیسې ورکوي ورته کله کله اعلان هم کوي چې موږ سره همکاري طالب پاکستان خو بیخي هغه سره ډیر نږدې اړیکې لري اما برعکس افغان حکومت د دغه هیوادونو سره خپل رابطه داسې نه ده چې ته تکړه ده حتی کله کله تقابل په حالت کې هم موږ سره واقع کیږو او هغه یوازې د ستراتیژیک ملګری په توګه په خاطر باندې موږ ستراتیژیک ملګری ته تر اوسه پورې دا قناعت نه دا ورکړی چې زستا ستراتیژیک ملګری یم بلکې هغه چې څه په موږ باندې کوي موږ باید ومنو او ډیر ښه مثال هم د دوی دغه ړندې بمباری دي چې په موږ باندې کوي کله چې د دوی ړندې بمباری کیږي په خپل دوی راپورته کیږي اعلامې خپروي چې موږ وبخې موږ نه غلطي شوې ده اما زموږ حکومت دغه درایت نه لري چې یو اعلامې خپره کړي د خپل ولس سره په ویر کې ځان شریک کړي او ستراتیژیک ملګري ته ووایي چې دا کار زما د ستراتیژیک ملګرتیا نه ده ته چې زما سره څلري ته باید زما سره په هغه موادو باندې مخته لاړ شي تاسو سره مې مذاکره دي نه وایي چې دا نه کوي بلکې پوځي اډې ته د ملاقات لپاره وایي بله بله موږ باید د دوی پوځي اډو ته ورسو حتی خپل سیالم نه یې هغه زموږ د رئیس جمهور دی وزیر د لپاره ورزي دې ته ورته ډیر نور کارونه کوي یعنی تنه دا نه دي چې دلته کیږي د امریکا په سفارت کې ډیر تصامیم نیول کیږي چې هغه نه کېدې سي رسنۍ نه وي خبره موږ او تاسو نه یو خبرو د هغه تصامیمونه یعنی دا سی او څو په دې هواد کې روان دي چې تر څو پورې ولس ورته راټول نسی ولس تصمیم مون نسی ولس حکومت ته مشوره ورنکي او حکومت هغه ونه مني نو دا تاسو فکر وکړئ چې پراتلون کې بعد د افغانستان تر دغه وضعیت چې نن لرو څو چنده خراب تل اوس په دې کې دا رول دی امریکا د ستراتیژیانو رول دی یعنی د سیمه هیوادونو ول تشویش لري ایران روسیا چین دا ول په تشویش کې دي دلته خو په خوامه بهرانيانو شتون درلود 2013 کال بحث چې تاسو کوي په خوامه دغه حالات او حکومت هم دې منوال باندې او حتی اوس لموږ په نظامي لحاظ باندې لږ غختل شوی ميو د خپل جغرافي د توان هدا قلق زیات شوی د نو دوی د تشویش ول پیدا شوی ګوري هغه وخت کې یو څه اندازه موږ د افهام تفهیم جبلرل که څه هم چې سل په سلو کې نه واخو یو څه اندازم کول شو چې موږ وکول شو روسي ته قناعت ورکو موږ وکول شو چین ته حتی جاپان زموږ سره ډیری مرستې کولی اوس جاپان هغه رقم علاقه مندي چې په 2013 کال پورې موږ سره لرله اوس نه لري اوس موږ سره مرستې نه کوي موږ سره اقتصادي پروژو کې موږ سره هیڅ اصلا علاقه مندي نه کوي ډیری نورې داسې برخې وي چې چین پکې علاقه مندي لرله حتی د مسوکان په برخه کې هغه سرمایه گذاري کول اوس هغه نه غواړي چې په دغه برخه کې سرمایه گذاري وکړي یعنی موږ دغه د افهام تفهیم جبنه لرو چې دا سره په وکول شو هغه تقینات نه وځي دا جبنه لرو بلکې کاندیدای په تقابل کې دی په خلاف هم په ځینو مسایلو کې بله مثلا د داعش بحث چې کیږي داعش بحث څومره مستقل دی داعش بحث د چ په دا یعنی دویم بحث دی یو هغه چې موږ افهام تفهیم جبنه لرو دویم خبره مو دا چې ځینی حرکتونه په افغانستان په جغرافي کې کیږي چې هغه د نړۍ لپاره هغه فکر کوي چې زموږ لپاره ګوښت د سیمه هوادونو گاونډیانو لپاره بل خصوص د غوس د داعش پروژه چې رامنځته شوه د ډیره وخت خلک فکر کوي چې دا د حکومت ته مشرتابه د سیاسي اراده نه لري د ورکه دوه لپاره زه خپل د ننګرهار به او کوم ځای کې چې داعش پیدا شوی هغه زما د ولسوالۍ سره نږدې ولسوالۍ ده داعش چې دا اول ځل لپاره پیدا شو تقریبا 2.5 کال وړاندې 600 کسان د دې تعداد خودل کېده د دغه پوس چې نن موږ لرو د 600 کسانو د منځوړل ډیر ساده خبره و څمو د بعد هغه 1400 او بیا تر 3000 پورې خودل شو په دغه 2.5 کالو کې
زمونږ مشران سپینګری ځوانان په بمونو کې نه ورسلوالو ورسول زمونږ ماشومان په منځ دوه سیری سول زمونږ تنکی ځوانان په چړو وهل سول زمونږ نوی کورونه راوسول سول داعش د هر ځل عملیاتو نه بعد یو بل د تراغې سخت وحشت وکړ په دغه ورستوي کې تاسو د خګیانو ورسولې حالت ولید چې تقریبا درې نیم تر څلور زره کورنۍ پورې د غزن راماجر سوې راکړه سوې د جلال آباد خار ته ترسو پر ویلته د طالبو د داعش ترمن جنگ کې نو دغه یو حالت کې دو عمر کم تعداد کې خلک موږ ډیر په اسانۍ د منځ وړل شو یعنی موږ فکر کوو توان رسیدګي او سیمم تشویش لري بلې خب موږ فکر کوو چې سیاسي اراده نشته د منځ وړل خاطر باندې او هغه کې د شه د بل چا په اشاره باندې وي اما هغه اشاره بیا د سیمه هوادونو فکر کوي یا زموږ غونډیان فکر کوي چې دا کې د شه زموږ د پاره جوړ شوی دا پروژه ی دې ترڅنګ د داعش او د طالب نه بعد موږ او تاسو ډیره کمې ډلې نمونه یادول شو چې کې د شه په افغانستان کې فعالي اما موږ ته د وسنه د یوش ډلو فهرست را کول کیږي چې په افغانستان کې شتون لري مسلحانه فعال دي یدي ترڅنګ وزیر صاحب داخلي نه پیغام چې هغه ساحه شوی او څنګه 355 ډلې خود لري چې په تنا پرنګرهار کې فعالیت لري نو دغه سی یو رقم تشویشونه چې ولستا چول کیږي د سیمه هوادونو ته گاونډیانو ته چول کیږي هغه معلوم در خبره چې هغه باید عکس العمل وخی سید یو پښتنو اوس د مثلا حکومت منګه جلد بحثونه کړی دي وای چې موږ په ډیر مجبور حالت کې موږ ډیر ضعیف حکومت لرو موږ د امریکا په وړاندې نشو درېدلای تاسو د منطق څومره منئ ګوري د دوی یو منطق هم دغه ده چې کله ورسره بحث کې واړی چې ورسره وغږیږي چې د امریکای سره باید زموږ رابطه د استراتیژیک ملګری په توګه نه دا چې د یو غلام او د بادار په توګه دوی راته وایي څوک چې ډوډۍ درکوي هغه به درته فرمان هم درکوي کنان دهات فرمان ده داس یو مثلا درته وایي اما متاسفانه چې دوی په دې نه پوهیږي چې امریکا دلته څه لپاره راغلې ده آیا امریکا رښتیا هم ځي کچیرته موږ د دوی سره په تقابل کې واقع شو کچیرته موږ د امریکا نه خپل حقوق غواړو آیا موږ ته بیرانه کی آیا موږ به د امریکا سره د تفاهم شو پیدا نه سوکړه چې موږ دوی ته قناعت ورکړو چې تاسو د څه لپاره راغلي یاست او دلته زموږ ګټې څه دي تاسو ګټې څه دي آیا تاسو زموږ ګټې په خپل ګټو کې تعریف کولای شئ خپل ګټې زموږ په ګټو کې تعریف کولای شئ دا ډیر ساده پوښتنه ده چې باید د مقابل لور نه وشي خو متاسفانه چې موږ دوه عمر اوس حلقه به ګوښ شوی چې څه راته فرمان راکول کیږي باید هغه سی او زی بحث د دی وی چې مثلا امریکایان دې ځای نو وتل دغه ته شبه څوک راکړي د سیمه هیوادونو کې دا ظرفیت نشته چې دا څوک مني چې امریکایان د افغانستان مزي تر اوسه پورې یعنی د امریکا کې د سپراتلون کې 50 کالو کې هم دا پلان نه ویشي د افغانستان نه ولاړ شي کنه نو کومه مبارزه یا کوم تقابل کې چې ورسره په خاني ولسمشر احمد کرزی هم واقع شو کېدش تر دې سختي څو مسره واقع نشي اما امریکایان او افغانستان خوشی نه کړ امریکایان د افغانستان نه لاندل برعکس د افغانستان سره کومه کم کاو افغانستان ته اسکار مور کول که څام چې هغه کې د لیک پروسه وا افغانستان سره اقتصادي مرسته کولی نور هیوادونو ته ملي افغانستان سره کومه کوي په هغه وخت کې تاسو پیږی موږ په د دوران په حال کې چې کوم پر لسکلنه په پروژه وړاندې کړه چې په 2010 کال کې وا او 2014 کال کې سره نوې تعهدات وشول چې هغه 2016 پورې دي دغه اوس چې موږ ته 3 میلیارډ ډالر د جنگ لپاره راکړل د امغه برخه ده تر اوسه پورې دغه نه بعد موږ د غدریو کالو کې یو افغاني هم د نور هیوادونو نه په دغه ست توافقات کې نه راخستي موږ دوه درې تعهدات وسره لاسلیک کړی دی هغه د مالی وزارت د لارې نه داسې لوړ چې موږ ته 15 میلیارډ 16 میلیارډ 8 میلیارډ ډالر راکی زموږ په انکشافي بودیجه کې تاسو لیدل چې هر ځل موږ د 3 میلیارډ نه پورته ډالر لرل زموږ انکشافي بودیجه د عادي بودیجې نه یا ډیره و یا به ورسره برابر و اوس موږ انکشافي بودیجه د عادي بودیجې نه د عادي بودیجې نیمایي ده یعنی 1.3 میلیارډ ده دا ځل نو پس دې نه معلومیږي چې اوس موږ سره غم راستیم کمی شوې دي هغه سي توجه چې په هغه وخت کې د اوس هغه سي توجه نه کیږي ترڅنګ دې چې موږ حلقه به ګوش هم ورته سوي یو بل نظر دا موجود د سیاست چوي د بریالستانو تیوري په اساس باندې چې د نړیوال نظام چې کوم د یو انارشیک حالت کې ده ګټه هغه څوک ډیره کوي چې هغه ډیر قدرتمن یو ځواک ولري هغه ډیره ګټه کوي مثلا دی وایي چې موږ که د امریکا طرف ډیر ونیسو او د امریکا خواته ووسو امریکا په دې سیمه کې څه په نړۍ کې یو هجمونیک قدرت ده او دی کولای شي چې موږ نه دفاع وکړو نور د نور خلکو باید ډیر غم ونکو دا نظر څومره تاسو سم ښکاری وای د غومره په پام دی اندازه باندې امریکایان موږ سره ولر زخپل دې سره مخالف نه یم چې امریکا سره د موږ تعهداتونه لرو یا د امریکا سره د موږ ملګرتیا ونکو دا خبره چې امریکا سره موږ ملګرتیا وکړو په کوم اصول په کوم شرایطو یو قوی قدرت دا په نړۍ کې اوس لومړی خبره امریکا کوي اما افغانستان پکې څومره تعریف شوی دی هغه په ستراتیژیک چې موږ ورسره همکار یو دوی چې دلته راغلي زموږ نه هاډي غواړي زموږ سره ستراتیژیک تړون لاسلیک کړ موږ سره امنیتی تړون لاسلیک کړ
د دغه په مقابل کې افغانستان څومره پرمختګ کړی ده افغانستان کې څومره امنیت راغلی افغانستان کې انکشافي لحاظ باندې څومره پروژې تطبیق شوی دي د افغانستان د خلکو د ژوند په وضعیت کې څومره تغیرات راغلي دي څومره دغه تقریبا په دې وروستیو دریو کالو کې که وګورو د مخکېني څوارلس کاله به نه یادو چې یو څه تغیرات په افغانستان کې راغلي اما د دغه وروستیو دریو کالو کې چې موږ مخ په منفي خوا تللي وو آیا دغه موږ نشو کولی چې موږ د دې ستراتیژۍ په عمق کې خپل ځان هم ورسره تعریف کړی وی موږ نشو کولی چې موږ ورته ویلی وی چې ته خو راغلی سیمې ته موږ په دې پوهېږو چې ته تلته څه غواړې خو د تا په دغه ګټو کې چې دلته د سیمې په سطحه غواړي افغانستان په کې کم ځای لري تر اوسه پورې دغه ځای نه ده تعریف شوی او چې تر څو پورې افغانستان په کې تعریف نه شي تر دې به لا هم تر پښو لاندې کېږو او تاسو ډېر ښه ته اشاره وکړه که چېرته موږ او تاسې په خپلو معدنونو په خپلو کانونو او همدارنګه هغه زیرمې چې تر اوسه پورې هېڅ لاس نه ده ور وړل شوی په هغې باندې تکیه وکړو او دا ورته ور وړاندې کړو پس بیا موږ قوي هېواد یو موږ بډای هېواد یو نو هغوی باید موږ سره داسې یو معامله وکړي بله خو هغه ستراتیژیک موقعیت هم یو بله ستراتیژیک موقعیت لرو چې هغوی ته ډېر اهمیت لري دغه اوس هغوی ته په سیمه کې ډېر اهمیت لري افغانستان نو پس د دغې په خاطر باندې هغوی باید موږ ته په یو څه قایل شي او موږ یو ښه تاریخي ملت هم لرو دلته یو ملت پروت و دلته د امپراتوریو ملت پروت و متاسفانه د موقف سم نه ده بېخي صحیح ده سیاست یو بل بحث چې مطرح کېږي چې بیا حلارو ته هم راشو یو بل بحث مطرح کېږي وایي موږ په زور باندې طالب المنځه وړو امریکایان راسره دي امریکایان دغه د قوتونه راکوي بلک هاک هلیکوپټر یې راکړی دي په جګړې باندې به طالب المنځه وړو او یا حداقل طالب به دې ته قانع کړو چې فشار پرې راوړو دی راشي سوله وي ګورئ افغانستان د تاریخ په اوږدو کې د جنګ لپاره یو دالیز تعریف شوی ده اما افغانانو لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره ولرله یو غیرتي قوم ده یو میړنی قوم ده او په اسلامي عقایدو باور لري همغه ده چې په دې دالیز کې ورته ست شوی ده په دې دالیز کې ورته یو دیوال ترې جوړ شوی ده او لوی لوی امپراتورۍ د منځه وړي دي نو که چېرته دوی وغواړي هم حکومت هم امریکا چې طالب د منځه ویسي کېدای شي طالب ډېری سلنه یې افغانان اوسي او هغوی دغسې ورته په دغه دالیز کې ورته ولاړ اوسي تر هغه وخته پورې چې یا دغه امپراتوري د منځه ویسي او یا دا یې چې خپل ځان پرې د منځه ویسي نو د دې نه ښه خبره دا ده چې باید د سولې یوه لار ورته غوره کړو که څه هم چې زموږ حکومت سولې ته غاړه ږدي زموږ حکومت سوله غواړي حکومت کې چې کوم چارواکي دي موږ او تاسو یې پېژنو هغوی ټول د سولې طرفداران دي خو څه شی چې فرمان ورته راغلی چې باید تاسو جنګ وکړئ دی مجبور شوي دي جنګ وکړي که نه یې په ستراتیژۍ کې که د افغانانو نظر ته داسې یو اندازه هم وخت ورکړ شوی وی نو زما زه یقین لرم چې د ولسمشر نه شروع تر یو عادي افغانه پورې ځکه نور موږ د جنګ نه ستړي یو نو د سولې خبره پکې وه چې د طالب سره په دغه لار سوله وکړي که چېرته ضرورت جنګ ته جنګ ورسره وکړي اما دلته هیڅ د سولې په اړه هیڅ څرک نه لګېږي یوازې په جنګ باندې تاکید شوی په جنګ باندې تکیه شوی او پیسې هم د جنګ دپاره راکړ شوي دي چې تاسو لاړ سئ جنګ وکړئ طالب د منځه ویسئ داعش د منځه ویسئ که څه په دغه څو یوه میاشت کې اووه نیم سوه بمونه په افغانستان کې استعمال کړل چې په هغې کې ډېری وخت ولسونه زموږ د منځه لاړل ولسونه زموږ شهیدان شول خو د دغه اووه نیم سوه بمونو سره سره طالب راغی د پکتیا ټوله قومنداني یو ځل د منځه وړی جنرال هم پکې د منځه لاړل متاسفانه په جګړه باندې دا مشکل حل کېدلی نشي یعنې حل نه شو دوی د دغه ستراتیژۍ په واسطه باندې زموږ جنګ حل نه کړ د هغې نه وروسته همداسې څو ډېرې زړه بګنوونکې حملې نورې وکړې نو طالب په ځای د دې چې کمزوری شي قوي شو څه ډول یې ولویه جرګه به دغه مسایل حل کړي چې هم له امریکا سره خبره وکړي هم له سیمې سره خبره وکړي هم حکومت مشوره کړي یو بس بل د حکومت ولې ډارېږي فکر نه کوي چې د حکومت سره ویره دا موجوده ده چې زموږ په سرنوشت باندې خبره ونه کړي دا لویه جرګه تاسو سره کوم لویه جرګه خبره کوئ داسې لویه جرګه چې د حکومت سرنوشت وټاکي ګورئ لومړی خو دا چې متاسفانه که چېرته حکومت د اساسي قانون سره برابره لوی جرګه برابر کړه وي او د لوی جرګې شرایط د اوس حاکم وي نو ډیره په اسانۍ سره به لوی جرګه رامنځته شوی وه او یا به د حکومت په سرنوشت تصمیم نیوه یا به لوی مسالې چې د امریکا سره یې لرو د پاکستان سره یې لرو د ایران سره یې لرو د روسیې سره یې لرو هغو مسالو باندې به بحث شوی او حتی د سولې خبره چې د طالب سره یې لرو تقریبا دا د لس دولس کاله کېږي چې په افغانستان کې جنګ ده د طالب او د مخکې یو بود اوس څو آباد لري طالب د دې تر څنګ داعش پیدا شو او دغه حکومت ورسره په جنګ
جنگ دا دغه نړیوالو سره په جنگ دی خو جنگ ختم نشو دا یو لوی مسله ده په افغانستان کې چې دا حکومتونه نشي حل کولای دا باید د اساسي قانون جرګې حل کړي متاسفانه چې موږ نه ولسی جرګه وسلرو د قانون د مخې نه هم ولایتي شورا نه هم د ولسوالي شورا غړي لرو نو پس د اساسي قانون جرګې نه سره وختلې اوس په افغانستان کې دودیز لوی جرګې او لوی جرګې تقریبا د سلو کال نه ډیره مخینه لري یو لس لوی جرګې په افغانستان کې شوې دي دودیز یو انانوی لوی جرګې په افغانستان کې شوې دي او هر جرګې یو قوي پریکند تصمیم نیولای دا چې افغانستان د کړکیشونو د بحرانونو راوستل موږ اوس فکر کوو چې همدغه یو دودیز جرګه د افغانستان د بیلابیلو اقشار نه د افغانستان د بیلابیلو سیمو نه خلق راسی کینی تصمیم ونیسی د لوی مسلو په خاطر باندې دا غک په خانی ولسمشر حامد کرزی پورته کړی دا اما موږ فکر کوو موږ ځوانان فکر کوو چې دا غک په زیاده په دغه وخت کې ځکه که موږ زو سبا د ریاست جمهوریت انتخاباتو پورې او بیا انتخابات نوس کولای هغه وخت بیا تصمیم هم نسونی ولای بیا بعد دغه نه څوک آیا بیا زو جرګیته آیا بیا بعد دغه نه کوم بل لار شته چې وای کو بل لار نشته نو پس مجبور مکلف یو دغه وخت یو نیمبند رئیس جمهور لرو چې دا لوی دودیزه لوی جرګره وغوړي او غلطه د ولس نه مشوره واخلي چې مونږ راتلن کې کارونه لومړی د پاکستان سره د جوړند د کرخه پاړه چې دغه اوس بیا ځغم سیم پډیره چټکی سره زغلول کیږي 900 پوسټي چې هر 3 کیلومتر کې پرازي 900 پوسټي په ځای کیږي همدارنګ د امریکا سره ستراتیژیک تړون چې ډیر مهمه ده مهربانی خبر ما را که ختم ور کنید دو طول استونزو دی حل پر باید دو اجر کرد بله باید دو اجر کرد وقتش سمت کرد و دانسی است بیرم آن سلامت است قدر منو لیدون کستا سلمالتی همانا نکو خبرو نمون پایتا و رسیده لطر بیام آلامان